بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمندو ډاکټر آصف اظهار یو پیره بیا تاسو سره او نن خصوصا زما دا ویډیو زما د هغه خويندو د پاره دا چې کم اکثر لمونږ راشي وي چې ډاکټر صاحب چې څنګه د ګرمۍ موسم راشي نو زمونږ سکین چې کم دی نو دا خراب شي، زمونږ چمړه چې کم دی نو پاغي باندې تیر سری راشي او دا چمړه چې کم دی نو خپل یو شاین چې پکې وي، خپل یو چمک چې پکې وي هغه کم شي او هغه لسچر هغه فرشنس زمونږ په چمړه کې نه پاتې کیږي. نو دا زموږ زنانه چې کوم دي هغه اکثر د خپل سکین باره کې ډیر سنسټیو دي. دا نه چې نارینه سنسټیو ني، خو نارینه چې کوم دي نو هغه بیا د زنانو په مقابله کې لږ کم سنسټیو دي باره کې. خدا نن ویډیو چې کوم دا نو دا نارینه زنانه ماشومان څوک هم چې دي هغه کدا اوري نو تاسو ته ځنن یو څو سيزونه خمس تاسو د سکین باره کې، تاسو د چمړې باره کې چې که ګرمي وي او که یخني وي نو تاسو خپل چمړه د څنګه فرش تازه او ګلوینګ ساتلی شي چې دا یو چمک کوي په دې کې یو خاص قسم ته تازګي وي نو دا به څنګه ساتي. ګوري دا انسان چې کوم وجود دی خصوصا چمړه داسې سیز دی چې اخله چونکې ښکاری زموږ سره من ښکاری، زموږ رنګ زموږ د چمړې چې کوم دا شاین دی، زموږ د چمړې چې کوم دا فرشنس دی نو دا خو په مخامخ ښکاري. نو ستاسو د شخصیت دا یو آینه دار دی، دا ستاسو د شخصیت یو تصویر دی چې کوم خلکو ته ښکاري. نو که اوس یقیني طور ستاسو سکین خوي، ستاسو سکین صفا سوتره وي، ښایسته وي، نو ستاسو هغه نکار چې کوم دی، ستاسو هغه ښایست چې کوم دی نو هغه یو په دوه شي. نو په دې باره کې که وګورو سکین د لپاره ضروري څیزونه چې کوم دي هغه په وجود کې د اوبو مقدار دی، چې ستاسو د اوبو مقدار په وجود کې پوره وي، ډیهایډریشن نه وي، د اوبو مقدار پوره وي. ورسره د سکین د لپاره ضروري څیزونه هغه کې چې کوم دی نو آیرن شته، هغه کې چې کوم دی پروټینز مختلف پکار دي، هغه کې وایټامین B12 ډیر ضروري څیز دی، فولیک اسید ډیر ضروري څیز دی، خصوصا وایټامین A او وایټامین C بیا د دې څیزونه دي چې تاسو د سکین د لپاره دا انتهایی ضروري څیزونه دي. نو څنګه چې ما دا خبرې وکي اوس تاسو ته وایم چې دا سيزونه په څه کې زیات دي او څنګه طریقه باندې به تاسو د خپل سکین د کیر د لپاره په خپل خوراکونو کې یا په خپل ژوندۍ کې دا سيزونه دا حاصلول شي چې تاسو سکین هغه سره بهترین وي. د ټول ناول ما ذکر کړو د اوبو، یقیني خبره ده چې تاسو په وجود کې د اوبو کمی وي او تاسو وجود کې اوبه نه وي نو سکین ډل وي، سکین چې کم دی نو خشک وي. نو هغه د لپاره تاسو د اوبو مقدار بهترین ساتل، هایډریشن سټیټس ښه ساتلو دپاره خصوصا بیا د دې ګرمۍ موسم کې یخو ځایونو کې اوسئ، د اوبو استعمال زیات کوئ. اوبو نه علاوه نور مشروبات چې کوم دي خصوصا فرش فروټ جوسز شو یا نور شربتونه شو تاسو په کور کې جوړوئ ځان له مضر صحت شربتونه یا د کولډ ډرینکس یا داسې څیزونه نه، تاسو فرش فروټ جوس ویستی شئ ځان له د نیمبو شربت، د سنګترې شربت، مختلف څیزونه داسې تاسو په کور کې جوړولی شئ چې هغې سره ستاسو هایډریشن سټیټس ښه وي. نو یقیني طور چې کوم دی ستاسو سکین کې دا ګلو چې کومه ده، دا چمک چې کوم دی دا به پکې برقرار وي. بیا راځو د سکین کیر طرف ته چې ستاسو د سکین دا رنګت چې کوم دی نو دا په دوه درې څیزونو باندې بیس دی چې ستاسو بدن کې وینه څومره ده، یعنی ستا اننګي به اله سره ښکاري چې ستا په بدن کې وینه پوره وي که نه، خو تک زیړ مخ به دې نیولي لکه څنګه چې هغه د اوبو مړې وي چې یو انسان کې وینه نه وي نو د هغه په سکین باندې هغه ګلو نه وي، هغه چمک پکې نه وي، هغه سرخي پکې نه وي. نو یقینا سره اننګي چې کوم دی نو هغه ښایسته ښکاري. د هغې دپاره تاسو په وجود کې تازه وینه پکار ده، ستاسو HB ښه پکار ده. اوس وینه د څه نه جوړېږي؟ وینې دپاره ضروري څیزونه چې کوم دي هغې کې آیرن د فولاد د ټول نه ضروري څیز دی، ورسره B12، ورسره فولیک اسید. دا داسې څیزونه دي چې دا تاسو د فرش سبزیانې چې کوم دی دې نه، خصوصا د ساګونه دي، د شنې پتې والا سبزیانې دي، دغه څیزونه چې کوم دی نو دې نه تاسو دا اخیستی شي او دې نه تاسو ته آیرن ورسره چې کوم دی نو بی کمپلیکس او ورسره چې کوم دی فولیک اسید نو دا څیزونه ملاویږي او ستاسو سکین کې چې کوم ویر اینډ ټیر روان دی، ستاسو سکین چې کوم هوا ته ایکسپوز دی، ګرمۍ ته ایکسپوز دی، ډسټ ته، دوړې ته، دې ته ایکسپوز دی. نو که تاسو خپل خوراکونو کې دغه څیزونه شامل کړئ نو یقیني طور ستاسو د سکین چې کومې دا خلیې دي د هغې ټرن اوور د هغې تازه جوړېدل به ښه وي او ستاسو سکین به همیشه فرش وي. بیا ویټامین C ما ذکر وکړو سکین دپاره انتهایی زبردست چیز دی. لکه تاسو که وګورئ ډېرې ګرانې سیرمې وي چې جي په دې کې ویټامین C دی او دا د ډاکټر فلانی سیرم دی او دا چې کوم دی چې د دوبۍ نه راغلی دی او دا فلانې جوړی او دا ډینګلای کمپني جوړی. نو اوس همدغه وایټامین C په نیمبو کې ښه ډېر دی، همدغه وایټامین C چې کوم دی په فرش سبزیانو کې ښه ډېر دی، همدغه چې کوم دی نو تاسو ته مختلف قسم سبزیانې او فروټ نن سبا اویلیبل دي، فرش فروټ چې کوم دی په هغې کې وایټامین C ښه ډېر دی، خصوصا دا سنګتره، نیمبو، هندوانه، د دې څیزونو تاسو استعمال زیات کوئ. اوبه پکې ښه ډېرې دي، وایټامین C پکې ښه ډېر دی، منرلز پکې ښه ډېر دي. نو هغې سره به یقینا چې ستاسو په سکین باندې دا یو ګلو چې کومه ده، دا یو چمک چې کوم دی نو دا ضرور راځي. تاسو به دا ډېر زیاتو پیسو ولا یا قیمتي دا کریمونه او دا سیرم وغیره دا به نه استعمالوئ، قدرتي طریقه باندې به
تاسو ته هغه څیزونه میلاویږي چې دا سیرمونه تاسو باندې په زرګونو روپو کې خرڅوي. بیا که وګورو نو نن سبا بیریز چې کوم دي لکه مختلف قسم بیرې شوې، سوابیرې شوې، دا سټرابیریز شو، دې نه علاوه چې کوم دی نو دا مختلف څیزونه دا اویلیبل دي په بازار کې، چیری وغیره شو. نو دا د څیزونه دي چې وټامین سی هم ښه ډېر دی، وایټامین ای هم ښه ډېر دي، انټي اکسیډنټ هم ښه ډېر دي. نو که ستاسو عمر زیاتېږي نو چې کوم هغه د عمر اثرات ستاسو په مخ باندې راځي یا ستاسو په سکین باندې راځي، نو هغه به یقینا چې کم نه کم وي او ستاسو به یو ډېر ښکلی ګلوینګ سکین وي او ډېر صفا سوتره چمړه به ستاسو وي. نو دا بیریز استعمال دا ضروري څیز دی که تاسو کوئ. دې ته کم کوز مه ګورئ چې دا څه وړې وړې بیرې دي یا دا چیري ده یا دا دي، دا زما خوښ نه وي. دا تاسو استعمالوي دي کې انټي اکسیډنټ وي. دا ستاسو نه صرف د سکین دپاره بلکې چاته چې د جوړونو دا مسلې دي، چاته چې ایون دا د تشو متیازو مسلې او دا مختلف قسم د قبض مسلې، د هاضمې مسلې راځي، هغې دپاره دا بیریز دا انتهایي ښه څیزونه دي که تاسو استعمالوئ نو ستاسو وجود کې دا مختلف قسم د هاضمې، د تشو متیازو دا قسمه مسلې چې کومې دي دا هم کمې راځي. مختلف قسم پروټینز زموږ د سکین دپاره پکار دي، ځکه چې سکین کې ظاهره خبره چې پروټینز پکار دي نو ستاسو ټول وجود دپاره پکار دي، خو سکین دپاره، نوکانو دپاره، ویښتو دپاره خصوصا بیا پروټین پکار دي. نو دې پروټینز کې دوه قسمه پروټینز دي چې کوم انیمل پروټینز دي او پلانټ سورس پروټینز دي. پلانټ سورس پروټینز کې لوبیا، چڼه، دالونه، دا مختلف څیزونه دي چې دا که تاسو استعمالوئ نو تاسو ته پلانټ سورس پروټینز ملاویږي. انیمل سورس پروټینز کې چې بیا چې کوم دی نو غوښه هم راشي او ورسره چې کوم دی نو بیا دا پی شملې ماسته چې کوم مونږ د غوا میخونه الو دا هم ډېر ضروري څیز دی چې اوبه هم پکې ښه ډېري، پروټینز هم پکې ښه ډېري او هغې نه علاوه وایټامین سی او مختلف قسم منرلز په دنیا د خدای دي. نو که تاسو لسی، پی، شملې، ماسته د دې استعمال کوئ نو یقینا یو ډېر ښایسته سکین به راځي. که تاسو کولیسټرول نارمل دی، لیپید پروفایل مو نارمل دی، تاسو د شوګر مریضان نه یي، د زړه څه مسله نشته، ایکسرسایز کوئ نو دا ملایي چې کومه ده یا پیو سره چې کوم ملایي راځي یا په دې شملو مستو باندې چې کوم کوچ راځي، مکھن راځي، که د دې استعمال کوئ نو یقینا ستاسو سکین کې چې کوم نیچرل یو غوړوالی دی نو هغه به ډېر ښه وي، تاسو سکین به ډرای نه وي، ستاسو سکین به ډیمیج کېږي نه. نو دغه خاص لږ ډېر مقدار کې دغه هم ضروري څیزونه دي چې دا تاسو استعمالوئ نو دې سره ستاسو سکین بیا ډېر زیات ښه وي. نو دا قدرتي څیزونه دي چې کوم ما تاسو ته وویل، د دې استعمال چې تاسو کوئ یقیني طور چې کوم دی نو ستاسو سکین به ډېر زیات ښه وي. بیا په سکین لګولو دپاره تاسو مختلف څیزونه استعمالولی شي، نیچرل څیزونه استعمالولی شي، یعنی بیسن یعنی د پکوړو ماسته دا میکس کی د دې پیسټ بیا ماسک جوړولی شي. دې نه علاوه بادرنګ یا کیره ډېر خلک په سکین باندې کلینزینګ دپاره مګي، نیمبو ډېر خلک یوز کوي په سکین باندې کلینزینګ دپاره. نو که دا نیچرل څیزونه تاسو استعمالوئ ستاسو سکین کلینزینګ د 500 روپو یو نیمبو چې کوم دی هغه به د 1000 روپو د سیرم نه انشاءالله ډېر ښه کوي. امید لرم چې دا قدرتي څیزونه دا به تاسو خپله زندګۍ کې راولئ او دا به آزماوئ، دا به استعمالوئ نو هله به تاسو ته د دې څیزونو فایدې انشاءالله چې کومې زه تاسو ته بیانوم هغه به تاسو ته حاصلېږي. او که تاسو چېرې دا استعمالوئ او تاسو ترې فایدې حاصلوئ نو ضرور زموږ د هغه ملګرو دپاره په دې ویډیوز باندې کمنټ کوئ چې یاره کوم څیز تاسو ته فایده درکوي، کوم څیز نه درکوي، کوم څیزونه تاسو اورېدل غواړئ، کوم څیزونو باره کې تاسو علم غواړئ، کوم څیزونو باره کې تاسو نالج غواړئ نو هغه موږ ته زموږ په دې انباکس کې تاسو شیر کوئ چې انشاءالله په هغه موضوعاتو باندې زه تاسو سره خبرې کوم. امید لرم چې دا معلومات به ستاسو لپاره فایدهمند وي او که تاسو ګڼئ چې فایدهمند دي نو دا ویډیو لایک هم کړئ او شیر هم کړئ. خپل ډېر خیال ساتئ. الله پامان.